مودی مکرمه احمد علی بلی خان مولا ساکن جلسه چې دا په جلسه کې د زرګرۍ دکان هغه لاهور پولیس ته د کومنه راپور وکړ چې په 10/10/2020 باندې تقریبا د ورځې 2 بجې د خپل دکان کې ناستو په دا دوران کې چې کومنه یو دوه موټر سایکل سوار چې د نه پیژندل راغلل او د ده دکان ته راننوتل په ده باندې چې کومنه تماشه کېښوه او د تماچې په زور باندې د دنه چې کوم دینو سونا چې تقریبا د 1400 او 8000 روپو وه دا کرانګي د چانګې زیورات چې هغې مالیت 25000 روپۍ وه او یو د ده تماچه وه 30 بور او د ده سامسنګ موبایل A51 بل ده سره چې کوم د کمیټې نغدې روپۍ وې چې هغه 290000 روپۍ وې نو دی دنه په زور باندې د اسلحې په نوک باندې یوړې د ده په راپورټ باندې چې کوم دی نو لاهور پولیسو مقدمه علت 918/10/2020 جرم 392 تانه لاهور کې درج رجسټر کړ په دې وقوع باندې چې کوم دی نو زمونږ ډی پی او صاحب ډېر سخت ایکشن واخیستو او هغه چې کوم دی نو د ایس پی سیف انویسټیګیشن په سربراهۍ کې په زما او د ایس ایچ او لاهور عین خان او د مظهر خان ایس آی چې زمونږ تفتیشي افسر دی د دې په شمولیت سره یو ټیم جوړ کړ او ټیم چې کوم دی نو خپل شپه ورځ محنت شروع کړ او الحمدلله د هغې د محنت په نتیجه کې په ساینټیفک خطوطو باندې تفتیش وشو او ملزم چې کوم دی ثناءالله ولد عبیدالله ساکن مانکی دی هغه چې کوم دی ارست شو او باقاعده پراپر انټروګیټ شو چې دوران انټروګیشن هغه چې کوم دی د حقایقو نه پردو اوچته کړ او د هغه په نشاندهی باندې لوټلې شوې رقم چې کوم د هغه په عیسه کې رسېدلې وه نو هغه تقریبا 450000 روپۍ دي ستاسو د وړاندې دالې پرتې دي دا کرنګې چاندۍ چې کوم زیورات وو چې تقریبا د 25000 روپو هغه چې د ده کومه عیسه وه هغه هم دغه برآمد شوې ده ستاسو د وړاندې ده هغه چې کوم سامسنګ موبایل A51 د مودي مقدمه نه چې اخیستې وه هم دا د برآمد شوې ده ستاسو د وړاندې پروت دی دا کرانګي د چې کومه تماچا په مودای باندې ریښه و تیس مور تماچا و علي خوف هغه برامه چوي دي د دنه ستاسو وړاندې پروت دي نو الحمدلله ملزم دا دی گرفتار شوی دي او مزید دنه چې کوم دنو انکشافات متوکی دي چې دا نور کم کم ځای کې د شانتي وکوي کړی دي